نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتينا إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. دغه زموږ دلیل له جوړ کړه زموږ ابراهيم عليه السلام ته مقام د زباني وشتوم مرتبه چاله چې وغواړو بېشکه رب ته د حکمت خاوند دی او د پوهې خاوند دی. اوبه اوبه خو موږ د اسحاق او یعقوب عليه السلام هر یو ته هدایت ورکړو. نوح عليه السلام ته موږ هدایت ورکړو. مخکې د دینه او د الواد د دینه داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام او ایوب او یوسف علیه السلام او موسی علیه السلام او هارون علیه السلام او دغرنګ بدل ورته نیکي کوونکو ته او زکریا علیه السلام یحیی علیه السلام عیسی علیه السلام او الیاس علیه السلام هر یو د نیکانو او اسماعیل علیه السلام یسع علیه السلام یونس علیه السلام او لوط علیه السلام هر یو ته فضیلت ورکړو په مخلوقاتو باندې. ومن آبائهم د پلارانو د دوی نه وذرياتهم دالوات لدينا وإخوانهم أو درون لدينا واجتبيناهم آتي غركرهم دويلرا وهديناهم إلى صراط مستقيم أمون دوي تلارا خدلي ونيغا سورة أنعام. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على جبل من القريتين عظيم. هواي دار مكي مشركان چه دا قرآن مجید در دو غط کلو دا مکی او دا تایب پا غط خلق بانی ولنا جلیگی نا هم یقسمون رحمت ربک ایدوی پروردگار رحمت پا خفل تقسیمی. نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا مونگ دی پا مینس فی الدنیا دا جنن رجید گزران دا اسباب تقسیمو. ورفعنا بعضهم فوق بعضی وچتو بعض در پا بعض بانی درجات پا مرتبو لیتخذ بعضهم بعضا سخریہ دې د پاره چې ونیسي باز دې باز دره لاندې خلق مزدوران نوکران. و رحمت ربک خیر مما یجمعون او رحمت طرف ستا غوره دی د هغې نه چې دوی جمع کوي. و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا او دا پیغمبر د ځان نه خبرې نه کوي مګر دا خبرې کوي چې کومه وحي ورته کیږي. ولو تقول علينا بعض الاقاويل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. دې پیغمبر د ځان نه خبرې کولې نمونگ با دی پا خیلاس منی پا زور نیولے او دا دا مرے رقبم کٹ کڑے فما منکم من احدین عنو حاجدین یا ہی سوٹ بدا چنے جا اللہ دا بچنے عذاب مدد کڑے. لہذا من مقام مدوت مبارک پر تو خبری اولنی خبر دارا کی دا نبوت کی چاہتا ملائی جو دا انتخابی الہی دے دا بدے نے ملائی گی چلے سرے دیر محنت تو کی دیر کوشش ہو کی او پاغ محنت او کوشش باندې د پیغمبري ملاوي شي. لدی و جنا پیغمبري دې ته استفایي پیغمبري وای. استفایي استفایي معنی د الله منتخب کې الله یې ورته او دا یو استفایي شنه لري په مزه مزه باندې کیږي عبادت کوي لکه انسان په خپل محنت باندې ډاکټر جوړېدل شي سائنسدان ته جوړېدل شي یا یو سړی په خپل محنت باندې یو لوی غټ عالم ته جوړېدل شي شیخ الحدیث ته جوړېدل شي دا غنه یو لوی مجتهد او فقیر جوړېدل شي دا په محنت باندې جوړېږي. لیکن پیغمبری کی کمائی اگر محنت کرے سکار نہیں کرے جو سڑے بوئی کہہ رہے تھے ز محنت کوم ز کوشش کوما او زبا تولش پور اگر ریاضیت کوما عبادات سے کیوں مشغول ہے ما نما تو پیغمبری ملاو شی فاروق تی جوڑے دلے شی صدیق اکبر تی جوڑے دلے شی زنورین تی جوڑے دلے شی لی بزرگ تی جوڑے دلے شی دا پا عمالو جوڑی گئی لیکن پیغمبر تی نہیں سے جوڑے دلے
سفرش په عبادت باندې پیغمبر جوړېدل له بیا د پادریان کې مخکې تیری کم صحیح پادریان وسنا دا زمانی صحیح پادریان کې کم موحدینو او چې څومره عبادت کړې دي څومره مشقت او مهنتونه کړې دي دا هغه مهنتونه دې زمانی هیڅوک نشي کولی لیکن هغوی ته په دې باندې پیغمبري نه ملاوې ده نو دا خبره یو کسبي شی نه دی پیغمبري نه ده الله تعالی یو تحفه ده یو عطوا ده الله تعالی یو بنده منتخب کړي بس هغه له څه ورکړي پیغمبري ورکړي د دې وجه دا یو انتخابي الهي دی او دا داسې نه ده چې سړی محنت وکړي او دا خبره صحیح ده چې د پیغمبر زکاوت او ذهانت د پیغمبر تقوا او بزرګي د پیغمبر علم تزکیه دا هر څه د ټولو خلقو نه اوچت دي د ټولو مخلوقاتو نه اوچت دي لیکن دا الله تعالی پیدایشي دي چې پاک پیدا کړی دی نور دا نه چېره ډېر ډېره بندګي کړي ده نو ځکه د پیغمبري ملاو شوي ده نو پیغمبري دا ارتقایي طریقې سره نه ملاوېږي یو سړی دې محنت کوي مشقت کوي او هغه جهاز کمال ته ورسېږي دا ټیک خبره ده چې پیغمبران څوک وي د هغې نه صحابي جوړېږي او چې صحابه وي نه د هغې نه تابعي جوړېږي او چې تابعي وي نه د هغې نه تبه تابعي جوړېږي لیکن دا چرته نه ده چې یاره پیغمبر چې کوم وي نه هغه چې فرض که پیغمبر وي نه یو کس چې پیغمبر وي نه هغې پیغمبر جوړ شي په کتلو پیغمبر نه جوړېږي په محنت کولو پیغمبر نه جوړېږي په عبادات باندې مشقت اوچتولو سره عبادت پیغمبر نه جوړېږي دا د الله تعالی یو رحم دی د دې وجه قرآن د هغې ذکر کوي الله یستجی من الملائکه رسولا ومن الناس دا پیغمبران چې الله غوره کړي دي د الله غوره کړي دي دا مطلب صرف هم نه دی چې دوی ډېر محنت کړی دی دا هغې نه بعد دي طرف پیغمبري ملاو شوي ده یا ان الله اصطفى آدم ونوحا وآل ابراهیم وآل عمران علی العالمین الله تعالی دا پیغمبران غوره کړي دي او دا څه خبره ده دا خبره په ذهن کې کې دی چې کله کله به یو بنده اعمال ډېر زیات کړي یو ځل یو مسله راغلې وه محمد قاسم نانوتوی رحم الله په یو رساله کې لیکل کړي تهذیر الاخلاق کې هغه وایي چې کله کله بنده چې دی امتي دا د پیغمبر نه په عمل کې زیاتې دی نو ظاهري طور باندې د هغه دا خبره خلکو په دماغو کې داسې راځي چې دا غلطه ده لیکن دا خبره غلطه نه ده یو زیات بندګي کول دي یو د بندګۍ خپله مرتبه ده یو وارې نبی علیه السلام په ناست کې باندې لمونځ کو یو صحابي ورته وویل و یا رسول الله تاسو نه وایي یو سړی په ناست کې باندې نه پلکې نه هغې ته نیم ثواب ملاوېږي د ولایې نه ویل او خاصتاو دپاره دي زما دپاره نه او د پیغمبر د ناستې بندګي او د امت د ولاړې بندګي دا دواړه یو شان دي نه دي برابر نه دي نو دا بندګي زیاته چا وکړه امتي وکړه خو مرتبه زیاده چاته ملاو شه پیغمبر ته ملاو شه یا درې کسان ناغلی دي امهات المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمای درې کسان ناغلی دي او د نبی علیه السلام تفوس کوي د داغی اعمال چې په کور کې دن نه کوي نو پای کې راضی یو مقداد ده یو عمر رضی الله عنه ده چا په کې حضرت جدی ویل ده خو لیکن نور په حدیثو کې صراحتن نومونه نه دي راغلي هغه کسان چې کله راغلي دي تپوس یې وکړو چې نبی علیه السلام څه عمل کوي نو هغه ورته جواب څه ویله چې نبی علیه السلام تهجد هم کوي اوزه کېږي خپلې بیبیانې هم دي کور کسب هم کوي دا ټول پکې کوي نو وایي دی کانهم تقالوها دوی د پیغمبر د عمل په خپل نظر کې کم وګڼو چېرې دا عمل خو کم دی خو بیا وایي چې اینه نحنو مونږ د هغه په منځ کې چې دی نو څه مناسبت دی هغه پیغمبر دی خو الله بخلی دی الله معاف کړی دی مو خو الله تعالی د بخل نه یو نو هغه یو ورته وویل چې زه به ټوله شپه بندګي کوم هغه بل ویل زه به ټول عمر روژې نیسم او هغه بل ورته وویل چې زه به نکاح نه کوم حافظ النساء د چې کله نبی علیه السلام راغی او خبر شو نو لاړو جومات په منبر ته وختو ورته وویل تاسو دادا خبرې کړې دي چې د هغې نه بعد یې ورته وویله چې په تاسو د میلمه حق دی او په تاسو د نفس حق دی په تاسو د پلانکي حق دی پلانکي حق دی د ښځې حق دی د بچو حق دی او بیا ورته وویل تاسو نه ډېر زیات یېرېږم تاسو دومره نه یېرېږئ د الله نه زه ډېر یېرېږم زه ستاسو ډېر زیات پرهیزګار یم او زه ستاسو نه ډېر زیات پوه یم لیکن سره دې نه زه خوب هم کوم او زه اوده کېږم زه یخم یم زه عبادت هم کوم زه عبادت بیا پرېږدم زه روژه نیسم کله روژه نه نیسم او در بیبیانو خواله م ورځم ودونه هم کوم نو په من غریبان سنتي په لیسه نه دي یاد ساتئ چې زما سنت او طریقې نه اخوا دېخوا شین زما نه نهي اوس دې ته وګورئ دوی عمل زیات کولو د هغې سوچ جوړ کړو لیکن د پیغمبر مودا له عمل یې خوره وکړه نو د پیغمبر دوه رکعته لمونځ او د یو صحابي زر رکعته لمونځ برابر نه و نو په اعمالو کې زیاتېدل ته ځان نه خبره ده لیکن په عمل باندې پیغمبري نه ملاوېږي پیغمبري دا کسبي شی نه دی نو دلته ورته وایي چې
الله أعلم حيث يجعل رسالته وجتبينا وهدينا إلى صراط مستقيم كم ذي كذا پیغمبري قدما آغا ذي كذا پیغمبري قدم دا ما حفل كار ده آن پادشة ذي پیغمبر علم لدى رسول مخلوقاتنا رسول فرشتون زياد ته خد الله مغدال نده دا الله مغدال فمرتبه كي علم تا نبي عليه السلام نرسي نولا فروردگار علمي عصوئي ورکڑی دا نولا علمي ذاتي ورکڑی دا جكم ده برليان تقسيم ده برليان وائي كي الله تعالى سرخ ذاتي علم ورسره ده لیکن داخل علم تو پکڑے ٹول پیغمبر تے ور کرے نو پیغمبر تا اللہ تعالی ٹول علم ملا وشو دے فے سوئی دے نو اللہ کی فدی بنی وشت تے ادارہ سر ذاتی علم دے او دا سفرف یعنی اللہ تا دا الف نے والا کری پوری جو سمر اعمال سمر خبر دی سمر سرا دی بڑے دنیا کی دا ٹول پروردگار کی تو پیغمبر تو خود دی خدا دا اللہ ذاتی علم او دا ور کو چاہتا نبی علیہ السلام دا خبر رسو کی سب غلط کرے اللہ تعالیٰ طول علوم نبی علیہ السلام تا نبی ورکڑی اللہ تعالیٰ و تحاوہ علوم ورکڑی یا کمی ضرورت ہو کم ضرورت کیو آنگل ورکڑی او پاکی شدہ سی حدیث پا وقم السطیم ندے کہ نبی علیہ السلام حضر فضل دا یمان پرمائی او دلہ وطرو دو کتابون وطرو ظاہری تقاضام داری دا کتابون خلق لی در لیکن حدیث دو سیدی کہ آغا کارا الفاظ دی ولی اونی مرعات کی نقل کے عبدالرحیم مبارک پوری تف چیرہ دا ظاہر دا چی معلومی گی کہ اون دا کتابون خلق لی در نبی علیہ السلام ورطور دا کتابون دی پدی که ساس و نمونہ ساس دا پلاران و ساس دا خاندانون نمونہ دی او پدی که جنتیان و جہنمیان نمونہ دی دا پایلون دی او پدی آخر که جکم آدین بیا سر آخلاصی ذکر کردی دا چی دمر جنتیان دی دمر جہنمیان دی داری پدی خیلی آتیجی دا جنتیان دی پدی گستار که دا جہنمیان دی او بیای دی سو سم منفضا یدائی لاسون دی سو اغر دول بس کتابو ندارا خطر ات یو سیڑی یا یو برس شئی پا آئی که سمر تشمار شدو در آخری دی کنن نگا دا اقل بید خبر هم ندا نکا یو کاغذی پرس که نوم تک توکیو کتابی نوم تک که پا آئی که اللہ تعالی دا هر سسری جمع کردی دی نو آج که دغا برلیان حضرات تو آئی جو گور اللہ تعالی علم ورکو کنن نو دا علم ورکو لور کنن دی کنن ما کانا ما یکونو تیر شوی آئین دا موجودا هر سوت خودلی دی اول ویلی جی پدی کتابونو کی هر سری نو خود فضل یمان پخپل فرمائی کی پدی کتابونو کی سب جنتیان و جہنمیان و پائل و پائل نبی علیہ السلام کسی نے دیویل چینا داما تا توڑ جیاد دی کل دیکھ کتاب پیش کر دے لگر دیسے ویلی دا کتاب دے پدی کتاب کیا لگا ساسو توڑ ریکارڈ دے دا فرض در ایک جانیت نوال دریب پر ریکارڈ تا توڑ جیاد ہو یہ خبر دین نمبر دے کتنو خبری ہوئی امتحانونا فتنی سادشونا جنگونا دا ملاحم کی ورطوائی جنگ عظیب عام طور بنی رہی احادیث کی ملاحم رضی دا غیر ترجمہ دا خلق دا چلگا غلط تا چاہی غلط خلق غلط ملاحم میں مراد کی دن عام جنگوں نے ندی لیکن جنگ عظیم مراد تے ملاحم ملحمی تے ملحم لحم ندے لحم غوخی تو ہوئی فدی کی پہر جی کی غوخی پرتی قتل عام شوئی دا غلط جنگ عظیم چلی ندی پیشن بیانی شوئی دی او دا بچی کی راجی بس شوئی دی سب بچی کی نو اصل خبرم دارا کہ امتی با کل عمل دیر کئی لیکن اب پیغمبر مدال پر مرتبہ کی نہیں لہذا پدی وانی سڑے ستنے رسی کے تے خام خام ماتا سما اللہ سے دام تے کیدا کل کل اعمال سڑے کی پاگے بن نبوت تا دی ولایت تن رسی زگی جاگا دا اول وقت نہ دا بندگی دے دا فار کی چر ما تا خلق جکو مدین خسڑے و یادا کہ ما تا کرامت ملاو جی کرامت خدا کی اسے دے کہ کل کل بڑے روش توجی کرامت کو نہیں ملاو و صحابہ جی نے صحابہ دا طول اولیاء نو چتی یونی لگ صحابہ جی کنے سولا ہو دیا ہونے اوچھت تھی لیکن دا چرتا نہیں کہ ہر صحابی تھی جکہ انہیں پلاس کرامت کارا شوئے دے نجاہ کارا شوئے او خاصا صحابہ ہوتا ملاو شوئی ولی تصویر کہ دا عام ولی سالا دی پیدا سنی سالا دی کہ دیز برد او لیا غد صحابی نے اوچھت تھی مدا سفر از دینه که خامه خالص سوی دی اعمال که اگر ولایت پلاس پنی کاره شی ولایت پلاس پنی نخ کاره کی لی حالا دایو ایت فایی شده الله تعالی و رسوله ده او الله تعالی و تدا علم و رکله انتهای ده هر چان زیاد یادی دوم رنه که ده هر چان زیاد هدایت کامل لی اعمال کامل لی الله تعالی علم زده کامل کرده ده یکم کتاب و رکله دای ببارک زاری کل کتاب و لاری ببی تعالی می کم علم در کرده ده شکینه ده او کم خلق رنه که نور باقی علوم آغیز ده که شکی نو کتا علم آتی لون غالی قرآن تا متوجه ده ده پیغمبر علم ده ده پیغمبر علم بل دیگه نیش در ما خبر داره پیغمبران معصوم دی داوی ده عصمت وجه داره که فرض که پیغمبران معصوم نشی یو خداری داوی نه زلات کیگی خطا کیگی نسیان کیگی دا خسته یو قصدن عمدن گناه که کمو گناه ورطا منگو اوین آغا که پیغمبر معصوم نشی گناه کی یو خو آغا تا هر صوب متوجه ده داغن هدایت داخلی و جوز داغن هدایت ندی او پیغمبر گناه کی
نو خلق پدی گناہ تا گوری چلے کہ دام ہدایت تے اس پاس جو دا خبری چھو سڑے وچ اس دی لگی گی میں بندہ دے دا اللہ دا بندہ پر میں پر اخ پراجی ہوں پدی وانی کہ پدی پیغمبر نے بزلت کی گی خطاب دی گی نشان دی گی خو قصدن عمدن گناہوں نے دی گڑی کفرس کو ساتھ پخول سو چکے موسیٰ علیہ السلام قتل کرے نو تے تمہ گوری اخفل زان پخول سو چکے پیغمبر نے قصد پخولے سے سو چکے اخفل پار مبارک کتاب سو دیتی خبر اکولے چی چاہا گنانگار دے یہ سوڑے ہوئی کنے ساتھ لار گنانگار دے قصد نے کہا سو پیسد گنانگار دے مستجگ رکے پیغمبر تو شان کیلی خبرہ دا کول پکار ہم دی ہاں یو علم از دکول یو قانون از دکول اغداری پیغمبر نے نسیان کی گی خطا دی کی گی زلت دی کی گی لگوز موسیٰ علیہ السلام تو گوری قتل ہے کرے وہ سرادو دا موسیٰ علیہ السلام دے قتل تو گوری یو تا قتل عمد ہوئی قتل عمد دیتا ہوئے دیکھی گی جی تورا جراغی سے اور توپک و کلاشنکوب جراغی سے اور بیو سڑی پس اور پسی جدا ملکو ماں او سړی دې مړ کو دې قصدن عمدن چې دین قتل وای د دې سزا چې کوم دین یو تر پاسه ملکه او کاوی معاف من خود بها ورګه تشه یو تقد دې خطا وای تو فکر کې راغسته او مرغی ولې یا نه خولې او نه ځان دې سړی وستو یا تر در سره دا پاګې باندې گزار کې یعنی زړه پاګې څه شی ولې داسي او نه ځان ته بل څه شوستو نه خدې وستا مرغی دې وستا او کانه دې وستو اغلاړ په انسان ولګې دې قد دې خطا وای په دې دېنو کفارم در دیه تم درې نمبر دې هغه دې شی بیا مځوي تو یو سړی پچور پسی ملکے نو تا پسی سراغ سرے کانے دی پسی راگے سرے گٹا دی پسی راگے سیدہ ڈانگے دی پسی راگے سرے پاگے بانی عام طور سرے ملکی گی نا زخمی کی گی پاگے دی وہ ملکی کن پائے کم سرے دیتا و کفارا دا یو تو ای شیبی آمد شیبی آمد دیتا ہوئے دیکھی گی چھو سڑے دی آگا ودل بچاو روخ تو او هغه مړ شو نو پدې کې بیا کفاره اوس پدې کې دا سلور ورګون تر موسی علیہ السلام ګوري موسی علیہ السلام سره سوره نو دانګې ور سره نو داغه سر کانې نو ور سره اراده د قتل نو نو قتل احمد تلال قتل خطا تلال شیب احمد تلال او شیب خطا تلال نو د موسی علیہ السلام دا کم قتل کې کړل نو دا په یو ګناه کې نه دا سر نو ګناه نه دا په خبره پوه شئ کنه دا سر نه ګناه نه دا لیکن اصل خبره داری دا پیغمبر ته دومره زور نه ولي ورکی دا ذلت ده کتاب گزار نه کوله سړی به دي نیولې تا ونه څه ته ورکولا څه ته به نه ورکولې او تا ور څه پیړي په دې باندې سه دا سړی چې کومه منی کړه وی چاله کا قرانه مکوا نه دا دومره زور نه ورزه کور کې چې دې اوچت ته کمال درته درې نه دې پیغمبر معصوم نه دا غنه به اعتبار اوچت شي اعتماد به اوچت شي څوک په باندې ادبار نه کوي دا به خلق ورته ګوري نو خلق وای دا څنګه پیغمبر دی نو ګناهون ته دا سو عبادت وای هغه ته توحید وای هغه ته سنت وای هغه ته نه کوي کار وای بل دا چې الله محفوظ کړی دی ولقد همت دی وهم بها لولا ان را برهان رتی کوم مثال د یوسف علی السلام په باره کې وای چې پروردګار ما محفوظ کړی دی کنه نو سره کړی دی دانه چې خواہشات پکې نه وي یحیی علی السلام چې پوره خواہشات خو واده نه کوي دا بچر ته نوای کوم په سری ته په تفسیر کې راغلی دی زموږ د تعجب خلق دی دی حیران سره حیران شو تا وای الکه تفسیر کې دی الکه تفسیر خو تاسو ما بشه نیو تان دی کله دی تفسیر خو ته پیغمبر چې کومه له اسمان نه نه راوړل تفسیر خو ما سم شه انسان دی کله دی انسان چې کله دی انسان کتاب څه دی انسان څنګه په انسان دی کتابونو کې فرق ور سره چا وای دا وای چې یحیی علی السلام نعوذ بالله عنینو چالی کلی تفسیر مور جی لکھ لی اور ابنی جوزی لکھ لی پلان کی لکھ لی ابنی جوزی لکھ لی ابنی جریر لکھ لی ہر چاچی لکھ لی غلط لکھ لی اور پیغمبر دشان سر مناسب خبر دانا دا کہ پیغمبر کی کمہ دین آغاز یہ علوم کی سڑے علوم جی کنا او ایلا کتا پردو خلد تانو گو رما وہ ایتا سواب ملائی گی اس سواب تانے ملائی گی علوم دینو دا ہو جی کلا دی بناوے نو علا بے جی کمہ دین ویلے چی دو سکور موسا دا سواب ملائی دے یہ سڑی لاسون اخفی جی کنا نشتر ہے کہ وہ یارا ویسا غلانا کوما جب نشتر و غیبت نہ گوما بس جب نشتر و سنے غیبت نہ کہے آپ نے نیت کا ثواب تو ملا اس نیبا نو ثواب تو نہیں ملائی گی نو جب پیغمبر کے خواہشات نے نبی ادم خود نے بچاؤ وعدہ نہ کر سے صفت تو دس صفت کرے نو دائیں پیغمبران کی خواہشات ہی لیکن آ خواہشات غلط میں استعمال ہے تو جب مر سوا اللہ حفاظت کی اللہ تعالی بچاؤ کی اللہ نے خبر نہ لے کے لہذا پیغمبران سے محفوظ دی وہ جنا ہاں خلق جکن پیغمبران سے خلاف ناغوی فقد لبست فيكم عمرا من قبل فلا تاكلون پیغمبر تا خود مت ډېر زمانه تیر کړی دا مونږ در پکې څه نقصان نه دی مونږ درې خبر دغه قوم نه کړه ما جربنا عليك كذبا مونږ چې ته دروغ تجربه پتا باندې نه کړی دا پیغمبران سي معصوم آخري خبره معصوم دي خدای الله بندگان دي سجدي به وطن کې سر به وطن کې ده کې عبادت ته نه کې ایس زید سعد وای ز بهر ملک ته تلم یمن تو شام تا واپس کړه لم نظام پیغمبر ته جانی بیشو من علاج نیو تا
کته کو سر مو ته کته کو داسګه ما ول ما دې داسګه ول ما دې یا رسول الله الکی خلق دی فوجي کمانډران جو سړي خلق ودې جنین سرونه کته کوي مونږ هم تا ته کته کو ته ولاو نه ډیرو چته ول نه او چې زمړ شمه زم ما خبر ته دې دم کوي ول نه او تاسو په دې سره چې دې چې دې حقدار دا الله نه رسو بل سو په نو ما به خدي ته ویل چې خاوت دې دا وتا دې چې دې حقدار حق ذات دې حي لا یبو چې ګندره مرکی ګنا ګندره مرکی دې لہذا دا الله تعالی باندې دې وته او دې پیغمبر سره باندې نه تو خدا خبره چې پیغمبر چې کوم دې عام انسانانو په شان دین نه دې یته سو چلکا عام انسانانو بشان دي دی او امریکای دي کومه دا خبره کړی دا بوش دا کړی دا بل کړی دا چلکا پیغمبر خو یو عام تړی دی یو عام انسان دی نو خیر دې غلا په چان کې څوک ګستاخی وکي کنځلی وکي یا سره دی بده ونه پروا نه شته نو مسلمانانو کې پچاله یې کېږي پروا نه شته دا څنګه مسلمانانو سفر دی جاري دا کې تاسو کومه دې سمړی ته لګری دي دغه خیسته خیسته مسلمانانو دی جاري یا بل دا وزیر داخله ته سورۃ اخلاص درې ځله خطا کړی ها دا تاسو وزیر دی د سورۃ اخلاص درې ډله خطا کړې ده سورۃ اخلاص نه ورته نو زمونږ منبران او وزیران ته لوخي دي چې هل جلال شنه ګره دي خبر لري چې لکه د پیغمبر شان او د بوش شان څنګه لري ځان برابر دي ها زه د پاکستان د مشران دي دا منبران او دا وزیران او دا صدر او دا وزیر اعظم دا د اوباما په شان کې ګستاخ خبر وکی کړه کولای شي دا خو دې خبره وکی دا د سوال به حکومت پاکستان کې یا پاتې شي سر به نه اسنه نه نو د یو عام انسان په باره کې چې کوم دی نو هغه د تعظیم څومره حق دی نو د پیغمبر په شان کې څنګه تعظیم حق دي سره چې ته توحید رسالت ایکس دی د ختمول په غالي ځکه چې دا خو عام یو انسان دی او د دې یو فساد جوړیږي نو دا کنځري ورته څوک کوي ځکه يهودي سائر کنځري کوي مسلمان خو کنځري نه کوي کنه قانون خو جوړ شوی دی دا خو د مسلمان لپاره نه جوړ شوی ځکه چې مسلمان خو چې مسلمانی نو بدی مسلمانی د پیغمبر عزت پکای وجه پیغمبر عزت نه کیدا به یهودی یا به عیسائی یا به سیکی یا به هندوی یا به مشرکی بل خو څه نه کړه نو قانون خو د هغوی لپاره جوړو نو ته څه چې دا یاره دا خو دینو عام انسان دی لہذا په دې امت متفق دی چې د پیغمبر په شان کې چا ګستاخی خبرې وکړې کنځري وکړې واجب القتل او بیا واجب القتل څنګه دا صفدره وردا واجب القتل دې عجیب قانون دی دا چې دا منفرد سره موجه لري دا خبره یاد ده لکه عام قانون داره چې دا چا باندې د مرګ خبره ده او هغه یو خبره وکړه چې په عدالت ته دي لیکن د پیغمبر او د الله په توهین کې چې خبره وکړه او څه په دغه ځای موجود نه کوم مسلمان نه چې دا غلا خپل ماته نه کې عمر نه کې ځان نه بیمار کې خواب ختمه دا واحد قانون دی چې کلم د الله او رسول په شان کې ګستاخ خبره چا وکړي نو هغه ته څه په خپل ځان خراته کفاره سے لاس بنه رسیږي او چې لاس برسو مرګ دی مسلمان دار او کدا کینو نه دا مسلمان نه دی اته چې جمعه سونه وړکی ما تا په یو مثال ویلو وخت شه دی موږ مسلمانۍ ته اثبات شوی دا ایو سره راغله او جمعه ته راغله جوړ درو سور ور سره دا اور ته ویلا ویله که څوک درته مسلمان دی سور ور ته وړه کوله چې چاته ریو بل توګه تلا نو یو ګډا پکې پاتې دو اور ته زه مسلمان یم سکه بس هغه ته تر اوجه بار ته سیرلې راوځي دی او هغه سیرلې چې کومه دی لال کړه دی او دا سورہ دی خاص کاړلا ال بابا د دې وځري کوي زه مسلمان یم او تاسو مسلمانان خیر چې ته جمعه زونه د دې د مسلمانان دي خلک به جمعه زونه د کول پکار دي اعمال پکار دي ګره اعمال پکار دي اوسه ته خیمه چې ته چې الله کله جمعه زونه د دې او ټول مسلمانان دي ورا چې د اوس مسلمان خیمه چې ټول مسلمانان دي نو دا دګنه چې کله سورہ دا کړه او ته سورہ چې وخه ولې چې دا اوس تر شوی دا ول بل در پکې کوم مسلمان دي پاتې د دې خدای خیر دې بوره بار اعلان کړو کنا ختم ہے کو بل در پکې کوم مسلمان دي دوه ټول موږ اچ ما دلا راغلي مسلمانان نه یو تبه شي اچ راغلي منزل مسلمانان نه یو موږ ورته منزل راغلي دا خبره یاد ساته هغه د اسلامي د کوم اسلام د کوم خصوصیات کوم موږ نشته رې دا یو رسمي ریواجی غوندې موږ دی د جمعې منزل راځو د اختر منزل راځو بل منزل راځو رسمي ریواجی موږ دی موږ دوم په ځکه ځګې نه دی جوړ کړی کور نه دی جوړ کړی کله چې کور جوړ کړی نو خامخا ته په الله رسول خپه کېږي خو چې الله رسول باندې خپه کېږي او تا د رسول حیثیت د خپل پلار مقدار نه دی جوړ کړی د پلار مقدار له دا خپل زور مقدار له خځې مقدار له نه دی جوړ کړی مسلمانۍ له کوم طرفه رااله دا څنګه مسلمانۍ ده یو سړی پر رسول باندې د پلار په شان نه خپه کېږي دا مسلمان ته چې تاسو پلار د څنګه بازار کې کنځلې وکړي چې تاسو هغه د پاره څه کې ځان مرکې غرا کبل سره ګل نه کې وهلې ځان جوه هي ځان جوه هي دا پیغمبر په شان کې چې دین رجمان نه نه بس ایماني الله درې ځنګ حقیقتونه پیدا کی د شاعرانو د پلانو مين نه او مالې نه لګړه